د ننګرهار ولایت مستوفي ډاکټر محمد علم اسحاقزی وایي د روان کال په ترڅ کې د دغه ولایت 24 ادارو ته اختیاري او 20 نورو ادارو ته غیر اختیاري 68 میلیونه امریکایي ډالر بودیجه ځانګړې شوې ده. نوموړي دغه څرګندونې د ننګرهار والي سلیم خان کندوزي په مشرۍ د سکتوري او یو شمېر نورو ادارو ترمنځ د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې د غبرګولي په 15مه په جوړه شوې غونډه کې وکړې. ننګرهار والي سلیم خان کندوزي ویل د دې غونډې جوړېدو څخه یې موخه په دغه ولایت کې په ټاکلي وخت د وزارتونو څخه پرمختیایي بودیجه ترلاسه کول دي ترڅو په دغه ولایت کې پلان شوي پروژې ژر تر ژره پلي شي. نوموړي د ادارو مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې د اړونده وزارتونو څخه ژر تر ژره خپلې پاتې بودیجې ترلاسه کړي او د لګښت لپاره یو منظم پلان ترتیب او د ولایت مقام ترڅنګ مرکزي ادارې سره شریک کړي. ننګرهار مستوفي ډاکټر محمد علم اسحاقزي وویل سږکال مرکز له لورې دغه ولایت ته 68 میلیونه امریکایي ډالر بودیجه منظوره شوې چې پکې 24 ادارو ته اختیاري او پاتې شل ادارو ته غیر اختیاري بودیجه ورکړل شوې ده. نوموړي په ننګرهار کې د نیمګړو پروژو د پاتې کېدو یو لامل په ټاکلي وخت د مرکز څخه د منظوري شوې اختیاري بودیجې نه ورکړه په ګوته کړه. د دغه غونډې په څنډه کې مسؤلینو د بودیجې د لګښت په اړه یو شمېر طرحې هم شریکې کړې.